دولة مثلا وني سبق كده نشي كرة كرة دا وبس وش في شوف الدرام كويس شاهدة؟ السلام عليكم دوتشي فيديو غوري موتر په دوه سلون ده او بس نن ډیر خوسته موسم ده پوښ وسه بیا نه خوسته موسم او دوه مضبوط بونی مو باجو کې بارون ملي کیجو او ماشاءالله اوسه پوری اغاله ان شاء الله سبا بارون کوم ده او بس تاسو د ویډیو کتل شه درته وای شه لا او بعد دو چوپ خو او کاسو چې په ځان ته پخای چې خپل خپل کورونه کې وشه دا د مدینه زنګل بونی په وخت مو ته سپین سیدا وکړي ککی بازار بوی عبد المجید تی موی بلر پروگرام تر غلی ما تا دو موشت نه دیدی که بازار پټ پروگرام نه یی غیر ستر او کنه اوس نشته ده ما مو بکی اوس نشته ده نو بس بل ویډیو ده جوړو مجید دا عبد المجید ده سی ای او بس السلام علیکم ټول مسافر دو سلام زری غدا غو ماته په پخ کی شي ها نن راغلم یغه تا پروگرام تا موسم که ستاو بوښوی دي خوبنا ربي تشتكو دي عشان مشي الله اي الله دارم يا